ستړي مه شئ، دا شهکار اتمن خیل دی. خدای دې وکړي چې روغ جوړ یئ. بیا چې راځمه وخت به تیر وي، څوک به مې هېر وي، چا به زه هېر کړی یمه. د خپلو ټولګیوالو وروڼو او خویندو په منځ کې ولاړ یم. تاسو ته دې یاده وي چې نن زموږ د ملکنډ پوهنتون نه د رسنیو په څانګه کې د 4 کلونو اخري ازمېښتنه وه او وروسته مو د خدای امانۍ دستوره هم وکړه. په دغه تیر 4 کاله ژوند کې مو بلها ګټې راوړې، خو غرونه تاوانونه مو هم وکړل او څه ښکلې څهرې مو وبایللې. دا ورځ هم زموږ د سختو ورځو نه یوه ورځ ده. خدای خبر چې بیا به مونږ یو بل ووینو او که نه، خو بیا هم د فضل حکیم مندلیب په هغه شعر زړه ته دلاسه ورکوو چې دا حقیقت دی، مونږ به ځو ملنګه، دلته به نور خلک راځي ملنګه. خو خدای دې وکړي چې زمونږ قلم، زمونږ مرۍ، زمونږ کیمرا او زمونږ مایک د ظالم او جابر په ضد او د مظلوم ولس په مرسته وکارېږي. زموږ سره چې کوم عباس او د هغې نه بعد بیا زموږ سره موسی، دا دوه زموږ سره اوس نشته څنګه په منځ کې، او د هغې نه بس شاکار صاحب، دغه زمونږ 4 کاله سفر چې کوم هغې اختتام وشو. یقینا دا سفر داسې و چې په دې کې بلها غټ غمونه هم راغله په مونږه او خوشحالیانې هم راغلې. نو دغه سفر چې کوم 4 کاله و دا په دې نه ختمو. انشاءالله هغه خپل ملګرتیا، هغه خپل تعلق به فردر هم ساتو.